الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولئن شئنا لنذهبن بالذي أوحينا إليك ثم لا تجد لك به علينا وكيلا إلا رحمة من ربك إن فضله كان عليك كبيرا سورة بني إسرائيل فنزل سما سي پارا آیت نمبر 86 یعنی شپگ اتیایم دو وحی خبر روانا و دو چو رجنا اللہ فرمائی چھے ہر انسان جان لا خپے تر سے اچولی دا او جان تڑ لے دے زدے و بندے اما زبرے لے اما جی دا پنچ پیرے دے دا وہابی دے دا خو پیرانو والا دی ز روحانیاتو والا ام ز نقشبندی اما ز سروردی اما او ز دیوبندی اما اللہ فرمائی دا مالا پتا دا چھ پنے غلار چوک روان دی خودوی خپلا جانون تڑلی دی لکا خر چھ سڑے خکیل کی یا اس چھ سڑے او تڑی آغا دا غی دائرے ننشی واتے دا سی ہر چا پی و دائرہ کی جان بند کڑے دے دا اللہ لو یا دنیا دا او دا دینی والو یا دائرہ دا دا اللہ رسے او دا اللہ دا دین او دا نبی را وڑی رسے غاڑا کی واچوا گرز پٹول دنیا کی آغا رسے پا تمامی دنیا را تاو دا جہنم ندی بچ گئی او بس مسلمان تقسیم شوے دے نو اللہ فرمائی تانا خلق دا روح متعلق پختن کئی ورتوئے چی روح زما دا رب دا امر ندے دا عالم امر خبری دی وحی چنگ رازی دا وحی کیفیت سدے وحی پکم شکل رازی دا عالم امر خبر دا انسان پا دی نہ پوئی دیشی او نہ خبر دیش او دا وقت نبی تا دا حقی پتا لگی اغا پی پوئی گی خواغا چا تا ویلے نشی بل نشی پوئی والے دا اللہ دا وحی یو اعجاز اللہ ذکر کی چھ زما دا وحی زما دا قرآن دا سو معمولی کتاب ندے اللہ فرمائی چھ کچھر زداؤ غوارم چھ زیتا سنا یو سم ما کم الفاظ کم احکام کم دین در لے گلے دے کدا ما او چت که نو پیغمبر تا اللہ فرمائی چھ بیا بتا ہچ مددگار و نمومی سمانا یعنی چھ زدہ دین زدہ وحی و چتا کم کہ خیال مکڑے وی زمنگا دا سکول پا پرچو کے با خالی جگہ پر کیجئے یو سوال با فیلنگ دا بلینکس ہوتا ہوئی کہ چھ پنگریزے خالی جگہ پر کیجئے آغا کے با یو جملے لکلے و مینس کے با یو ٹکے پرخے ہو پکی نو بیا بے طالب علم تاوی چھ دا پورا کا پدی کی کم ٹکے لگی
نو طالب علم بچی سبق ویلے ہو اغتا با پتہ لگے دا چھ دا فلانے ٹکی نڈکی خبر کوئی یہ نو لہذا اللہ فرمائی چھ کزی او دے خالی کم دا غیر ڈکولو والا چوکھا سوال نہ پیدا کی گی چھ عجیب یا چوک ڈک کی پیغمبر تا اللہ وہی چھ تین شر ڈکوے ثم لا تجد لك به علینا وکیلا پیغمبر تا تجد دو مخاطب سے غدا تب بیا نموندے زما خلاف مددگار اس خو امتی و دین مرتب کرے دے و خبر جوڑا دا اور را غیباندی می خون ٹکوالی دی ملایانو دین جوڑ کرے دے دزمک خدایانو دا دا سے دا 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 سے دا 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 سے دا یرجی دا دا اہل سنت والجماعت متفق عقائد دی کدین چا خلاف کو اسڑے بد اہل سنت والجماعت نہ خارج وی دا کافر دے واغ کافر دے دغ کافر دے دا اللہ دین تو کتاب کی پروتے دا باہر نشتا باہر چیز دیا کتاب کے نشتا کتاب کی چیز دیا باہر نشتا بس یہ خبر دا روان دا دوی وی چی یر جی پلان کیشی آیت اول او بیا او خطو خو حکم پاتے دے اور ادلی بموی بعضی خبر از دیر قوم زکانا چی ایوائی و خبر پا گوتکاوی کی دیشی چی دا یو آیتم پا ورز کی پڑاونو کو زمنگا دا اصول کتابونا چی کم دی دا اصول فقہ پاگی کی مثالونا ورکڑی یہ رجیوی قرآن کی یو آیت و شیخ و شیخو خطو ازا زنایا چی بڑا سڑے و بڑا خزا چی کلا زناو کی بیا بدا سی بیا بدا سی چو شدا یر اگ دا آیت بیا و پس اللہ با لولو لارو خو حکم باقی دے یر دا رجم والا آیتم پا قرآن کی وہ دے چشی رجم چی وادکڑے سڑے او وادکڑے خزا زناو کی نو دا با بیا پا کند کی ادروی و پا کانو بے وجنے چو شدا آیت یر جی واپس لارو خو حکم اشتا اللہ تعالیٰ فرمائی وَلَئِن شِئْنَا کَچِرِ غَوَارُ مَنْگَا لَنَزْهَبَنَّا بِالَّذِي نُيَوْبُ سُتَانَا هَغَشَئِ اَوْحَيْنَا إِلَيْكَا چِ وَحِي كِرِدَا مَنْتَا تَا سُمَّ لَا تَجِدُ لَكَا بِعَابَ نَمُ مِزَانْدَ پَارَ بِهِ دے سَرَا علینا زمنگ خلاف وکیلن مددگار کا منگ یو شے بوتلو بیا بے پیدا نکی دانا چی حکم اشتا بیا بے ہیت شے نی بیا بے ذہنونا نراخ لی بیا بے مازغو تا معلوم نوی چی دا سے چشے ہو اب بیا دا سے مٹاوی چی تا تا بم بیا نوی یاد دا بم نشے ویلے چی یرا چشے ہو خورانا ہو رکھتے نانا دم رسوچ پدیل نی اب بیا نہیں آو الا رحمتن مگر دوجد رحمت میں رب کا استانا یو شے دے چھ دا اللہ رحمت آغا شے راوڑی او دا اللہ رحمت یہ دنیا تخائی دا اللہ رحمت چھ شے دے نبوت تما نبی کڑے تالا ما نبوت درک نوہاغ عالم امرنا احکام رازی دا الفاظ و شکل اختیاری او تیل ولی خلق تا پتہ لگی کنی خلق تا بہت پتہ بس صرف نبوت دا اللہ رحمت تے کنی دا اللہ خبر چوک پتہ بم چاہتا نوے ان فضلہو یقیناً فضل دا اللہ کانا علیکا کبیرا دے پتا باندے ڈیر لوئے لوئے فضلے دے نبی ہم پیدا کرے او خاتم النبیینی ہم پیدا کرے اللہ اکبر
مسلمانانو تا ارمان دے چھ ما دا درس پا اردو کی کولے دیر دنیا با لگا غٹا دائرہ با بیا خبر آوا پا پختو باندے چھ خلق پوئی گی پا اردو بیا لادر خلق پوئی گی چھ دا دنیا خلقو تا دا حقائق ملاو ہے نن دا دین مسئلی چھ دی دین طول دین دے ادخلو فی سلم کافا اللہ وی طول دین تا ننوزے دین با ما دا تاوی چی کچری جہاز دے گاڑے دے انجن دے پدی کی ہر یو شے دا کار دے کہ یو شے پکی نو گاڑے ندے جہاز طول جور دے خوٹانکے نشتا دا پیٹرول چلی اندارنگی گاڑے طول شتا اسٹیرنگی نشتا چلی گی یو شے چی پکی نمگڑے شی نہ چلی گی نو اللہ فرمائی ٹول دین با مانے تو چکلا ٹول دین نہ مانے نو تو مسلمان نش جوڑے دے مسلمانانو پا دی دین کی یو یو شہر آغستے دے دکنداری پی شروع کرے ختم نبوت پسی میں دا خبر آو دین ٹول دین دے زمان دا پارا محترم دے دا نبی نبوت محترم ختم نبوت محترم عبادات محترم معاملات محترم کلمات محترم دا انسان خخول دا انسان غسل اودس تجارت حرام حلال معیشت ہر څه محترم دی دا ہر څه دین دی گا نو اس پدی کی یو شعر واخلا او دا غوٹ لے بلو لگا دا دا ختم نبوت دفتر دے یر جی دا ختم نبوت تنظیم دے یر جی دا ختم نبوت پلانیش ہے دا دکانداری دے اللہ دے زمان مسلمانان پا دی پوئی کی اس چی نپوئی کی منسو ہر جے کی او غل ناستے او پیو طریقہ غلا کئی او ام دا منگ دا غلا کامیاب ہو ختم نبوت زندہ مال نولی توحید مرد آباد ولی منز مرد آباد ولی روجہ مرد آباد نا زمایو مل گرے دے اللہ دے والا خوشحالیانی اور کی آغا چرتے ہوزے کی تصویر استلے ہو نو بیائے پدے کارڈ باندی لکلیو تصویر کی ویچے ماں کو سلام چیشے ماں کو سلام نو ماں وطالان دے پدے کمنٹ کی اولی کل چھولی باپ کی لیے ڈنڈا نو چھتو چھ مور تا سلام علی پلار تا کوتا تا چلو بر روانا ماں کی دعا و جنت کی ہوا انا للہ و انا الیہ راجعون حیران پاتیو چھ دا امت پا کم طرف روان دے کم لو بر روانا دا پا کم انداز دا امت روان دے انا للہ و انا الیہ راجعون کل چھ دے یو سڑی دکان بالکل نہ چلی گی پا ہیچ انداز نشی چلے دے آسان خبر دا بس دا دین لے بلو لگا دن نہ چھ چکاوے سورج مخ کے پا دے نیٹ باندے منگولی دل چھ یو جے کی دا مدرسے لے بل لگے دلے ہو دیرو کالون نوی دا مدرسہ دا بلو رج ز خبر شما نیٹ والا خلق ور پسی تلیو وینی وال بید ما شمانو نا آغاد چر تا ڈاکوانو یو شے جوڑ کڑے و دن نا پکی بدکاریانی کے لیے برے پہ مدرسے بورڈ لگا والا دن نا پکی لو ری لو بے شروع دن بوڑو نا منگا بدنام کڑے دن نم منگا بدنام کڑے دا مدرسی نم منگا و شرماؤ دا قرآن نم منگا من چا شے پرخے دے نا من چا شے ات شے من ندے پرخے ما خوب نی دلے دے چی ما دا یو سپینگی رے سڑے راغے اور آتاوی وی چی چا اولاد نکی گی نتوالا لاس کی دا سیب ورکوا او بس دموائے اولاد بے کی ٹول
دنیا ورپسې د ته خوب کې راغلی. نو خا کزه د ته يم چې ما خوب لیدلی او ما ته یو سپینګیری سړی وي چې کم دله دلته راځي هغه لسکو ته کوه. نو ته کوې ته ما لملا نیسې. نو دا څنګه خوب دی؟ نو دا ستا والا څنګه خوب دی؟ دام لا خوب دی چې په سیب باندې بچی کیږي؟ دام لا خوب دی چې ما ته سپینګیری راغی یا ما له پیغمبر راغی هغه ما له دا کوتک لاس کې راکه چې کومې ښځې اولاد نه کیږي دا لخته پې وهه اولاد به کیږي. خجی ما پیغمبر خوب کې لیدلی او ما له کوتک راکه چې کوم دله دل تاویزګر له راځي هغه یو شل کوتکه وهه بیا به دام را سره منې. هغه هم خوب دی، دام خوب دی. لوبم شروع کړی دا قوم کم طرف ته روانې پښتانه څو لوبې در باندې خلق وکړي د دین په نامه یورجی ووځي په دا زه تاسو ته یوه نه یا به وځي په خایم بریتونه به خریلی وروره داسې پټکی به والوي چې ته به وایي چې جبرائیل امین پټکی مونږ لیدلی نه دی کوي دغسې به وي. یورجی چې دا مجربه نسخه ده اکابرینو لیکلی دي چې کم ځای باندې دي دردی که نه داسې لاس پې کیږ دوا او دا دومره ځله ووایه که نه د ټپه به قلار شي. د رسول الله صلی الله علیه وسلم وفات د سر د درد نه شوی دا وظیفه تالته چرته وي چې ورته ښودلی دی. دین د وظیفو نوم نه دی، دین د دردونو د پاره نه دی راغلی، دا میډیکل سټور نه دی، دا ضابطه د حیات ته دا قانون دی. د پاکستان آئین دی اوس که چېرې یو سړی راواخلي او دکان کولاو کې و خلقو ته وایي چې زه تعویزونه کوم او د پاکستان دفې پکې لیکي نو ته په ایمان آیا دا خلک به غره زوړن نه کي؟ هلکه جواب راه زوړن به یې نه کي. حاکمې وقت به یې را زوړن کي ورته وګوي چې د جاهل بچیا دا د پاکستان آئین دی او ته لګیا یې تعویزونو کې لیکي. یو سړی ته دې تعویز لیکلی دی او پکې لیکلی دی دفعہ نمبر 302 جو قتل کرے گا بے گناہ اس کو پانسی دی جائے گی. دا گاڑے لوا چا تو دی چشے کی گی اچھم پی بھی کی دقا سے دو قرآن ہر آیتی و دفع دا تا بیمارے پا دے خکائے خزے پا دے باندے خاون سر جوڑا وے اشکونا پا ہم دے کہوے ججان پا دے باندے رام کہوے جج لچے ورزے دا پلانے کلیمہ وائے بس جج بدر باندے میرو بانے ودا اللہ بندگانو دا تاسو ولی نہ پوئے گئے. زمانگیو چرت پخوایو عالم تیر شوے رے نم بے ناخلو زکا چی بیاتے نا انسانی سی پتو نہ جوڑی گی خدایان بتے نہ جوڑو. آگا چرت روانو روڈ دا پاسا فٹ بات باندے پالگر ناستو آقا تی جای شیخا آقا تا چی ساده کنی سڑیخ کرشی غیر اغواڑی تو تیانو والا با پخواه ناست منگم دیر ورغلی والا هم دی ماف کی تو تی چی شیخا دی خوار آشا فال دا تاو باسم آقا وی جی چو رو پی اخلی وی آقا وقتی چرت دوانی باندی با فال وطا وی آقا ورتی چی زبا دل چلو رنی در کم خو فال بس ما پا طبیعت و باسی دی مولا ورته ویلی دی هغه ورته ویلی چې بالکل ستا په طبیعت هغه ویچ دی خو لکه چې ښه ساده سړی دی که ورته چوانې راغستې دی ورته ویي چې ته قسمتونه ګورې خو زما په طبیعت باندې به نن فال وباسې وي. او چوانې ورته نیولی دی ورته چې دا دله در کوم دوانې څلور انې در کوم خو داسې فال وباسه د ځان دپاره به چې ته به تر څو پورې خوار و ذلیل په دې فټ پات ناستې کله به د دې فټ پات نه خلاصېږي دا فال وباسه. خو ته چې زه دا د شیخانو کار نه دی هلکه ته چې زما قسمت معلومه یې ته خپل قسمت ولې نه معلومه یې ته چې په ما باندې جنکې مینه یې ته ځان دپاره ولې د سلیمان بن عبدالملک لور نه کوې ته چې ما باندې جج مهربانه کوې ته ځان دپاره ولې په وزیر اعظم باندې تعویز نه کوې چې هغه تا د ملک وزیر اعظم یقیني مشیر خو دې جوړ کړي چې یو وزیر جوړ شي 1500 خو وزیر دي ښځې ټولې به تا سره تا نه تاویږي رتاویږي ته ناستې په 1500 او په 2000 او په 5000 تعویز کوې او هغه سړی دې خدای په ټپ وړوند کي هغه ښځه دې خدای په ټپ وړانده کي چې هغه تا له راغلې ده
او تانا تعویز غواڑی تن ناستی صرف لسو زر روپو تا یا شل زر یا دیر زر دینا پورتا خطالا چوک در کئی نا یعنی تر روپو تا ناستی روپے غواڑی دغا و اغا نو اغا دا سوچ نکی چی تا در روپیو شوقینی او زما کار گیر دے چی زما دا کار تا کولی شی تا زن تا در روپو دا کار ولی نکی چی تا بیخی دا دیشی نخلاش بینک باندی تاویزو کا دا بینک جنات زان لملگری کا چی بینک ندل پیسی راوڑی دا قوم با کل پوئی گی بس من خوزارشو قوم پوئی نشو اقا بس دا والا دے رحمو کی نو اللہ فرمائی چی دا دا سے قرآن دے دا دا سے عام خبر ندا کچری زدا یو سمتا سنا چی دا کم شے متاسو تا نازل کڑے دے اللہ فرمائی بیا بنمو میں زان دا پارا دی سر آلی نازمن خلاف وکیلن مددگار بیا با دیر و جاڑے خو بیا با ملاو نشی دا دمرا ناشنا کلام دے اللہ رحمتا من ربک مگر دا وجہ دا رحمت دا ربستانا چاگا نبوت دے ان فضلہو یقیناً فضل دا اللہ کانا علیکا کبیرا دے پتا باندے دیر لوئے بیا مخ کی ہوئی قل ان اجتماعت الانسو قل اے پیغمبرا دے خلقو تاو آیا لئن اجتماعت الانسو کچر جمشی انسانان والجنو او پیریان علا ان یعتو پا دے خبرا چھے راوڑی بمثل حاضر قرآن پشان دا دے قرآن نو لا یعتو نا بمثلی ہی نشی راوڑے دا دے پشان خلقا صرف دے یو آیت باندے غور ہوکے دیرے مسئلے با محل شی قل تور توایا لئن اجتماعت الانس والجن کچر جمشی طول انسانان او طول پیریان علا ان پا دے خبرا یعتو بمثل حاضر قرآن چھ راوڑی پشان دا دے قرآن پش راوڑی پشان دا دے قرآن لا یعتون بمثلی ہی نشی راوڑے دا دے پشان ال ولو کانا اگر کشی بازوہم بازے دو دویلے بازن زہیرہ دا بازو دا پارا مددگاران اللہ فرمائی دا ٹول انسانان آدم نا تراخیری انسان پر ٹول پریان راجمشی او دوی دا دے قرآن پا مثل پشان باندے یو آیت جوڑا ولو غواڑی ٹول دا یو بل مددگار شینو دا دے مثل با جوڑنے دا سمرا غٹا خبر ہے دا دی مقابلے تبا چو قدری گی تا سمال دنیا کے حقا طاقت رو خواہے چھ دا اللہ دی مقابلے تا تیار شی زی تا سولا یو چو خبری کون پا دیکی اول چھ بے گرانڈ تا سولا زی جوڑ کم ذہنی سطح ملگ وسیع شی ابو جہل او مشرکین مکہ یہود یہود مدینہ خیبر گر خواد چاپ پیر چاپ پیر چاپ حجاز کی کمی علاقے وی دو دی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سر سخت بجی او پا دے با دے باندے یا غوی چمر مڑی اکڑا اخپل و سردارانو نیلہ سنو وینزن ابو جہل پکلارا عطبا شہبا ولید پکلارا او یا کسان صرف بدر کے حق کسان مڑشول چی حقا دا چوٹی خلقو دی مشرکان پا احد کے خلق لادل پا ہر جنگ کی پزرگونو خلق مری او شکستو نخوری کلا فتح کلا شکست دا وڑا ونی مقابلہ دا جنگ پا چو زب حق ہے جنگ پا دیو چی پیغمبر ورطا چوی چیزو دا کتاب مارا وڑے دا کتاب پا حق ہے تا سو باتے لیے او بیا دی قرآن کی زی پا زی اللہ ہوئی تا سو کا تکڑوے یو سورت دا دی پشان راوڑے تا سو لس سورتو نا دا دی پشان راوڑے نو کچری دا دی پا مثل باندی یو
صورت اغوی را وڑے وے دی جنگونو ضرورت ہو دی مڑو ضرورت ہو آسان سر بے منگ تا شکست را کڑے وے او اغوی با مسئلہ گٹھ لے ٹولی دنیا بویلی وے چھتا بائی للا بس العیاذ باللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم او دا غمل گری دا قوت با فوراً ختم شوے وے زکر چی او سڑے چلنج دیر کی او پا میدان باندے ہار کی تجید شیتے بیا دا حق خبر چوکا ہوئی علاکہ ولی دا سر پہ ورکا ولو دا یو صورت والی نا جوڑا ولو ادیبان دوی سرو او تاس تا پتا را چی دا عربو دا ادیبانو نم دے ترو سپورے اگے زمانی خلق اگو چی کم اشعار لکلی دی عقل با دے حیران شی او سن چی خلق پڑا ہوئی متنبی او گورا حماسا او گورا چنگ چنگ اشعار دی دے زڑے زمانی سڑی حق الحیران چی کتا سے او گورا زج پتا سر ماتوم بچیم در باندے وجنم العیاذ باللہ جیلو نم تے رہو وطن نمو رکے گم دا خیبر یہود دا وطن نمو رک شو ما مقابلہ گرانا و کدا مقابلہ گرانا و دا خوڑی راسانا و کینو قلم رواخنا و بس دا غصید یو صورت والا جوڑ کا ہوتے چھے دا گئے استاد دے العیاذ باللہ استاد دے کتاب دا الفاظ ہونا ناشنا الفاظ میرا اوڑی آسانا و کنو آسانا ولی نکولا کولا نشوا او ترو سپوری چور لسو سو کالو کی سرد دے چھو کفر پا عروج دے ڈرون تا ورسے دا سپگمیت خلق ورسے دا خود قرآن مثل و تا تا پتشتا چی دا دی مقابلی دا مقابلہ یہودو و نکڑا دا نسواراو و نکڑا دا دا خیبر یہودو و نکڑا دا مشرکینو و نکڑا چور لسو سو کالو کی کمونسٹو و نکڑا یعنی و نکڑا چا مطلب دا سرا ہو کششت دینا دے کڑے او دا مقابلہ مسلمان ہو سا پوری کئی سنگئی کئی بقاعدہ روایت جوڑ کڑے دے ویچی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی دروغ جادوی چی وہ جو سر چھڑ کر بولے جادو وہ جو سر چھڑ کر بولے بیا دا سی دروغ چی آواز دروغ نا بیا پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم باندے ور تڑل یو سڑے ہوئی چی زدہ وائن یو ہوئی چی زدہ کون دام یو شے و گناہ دا خدا دمرا لویا ندا لکہ چمر لویا چھ دادا چھ گناہ تکے او تڑے پر رسول اللہ ویچھ رسول اللہ فرمائی لی دی چھ خبردار ما تا دا قرآن مثل را کڑے شوے دے قرآن وئی چھ زما مثل کائنات کے نشتا قل ان اجتمعت الانس والجن علا ان یأتو بمثل ہذا القرآن کچریس تمام انسانان و پیریان را جمشی پا دے خبرہ چھے منگا راوڑو دے قرآن مثل نو اللہ فرمائی لا یتون بی مثلی ہی نیشی راوڑا لے پیغمبر وئی دوی وئی چھے پیغمبر وئی علا اوتیت القرآن و مثلہ معہو وی ما تا قرآنم را کڑے شے دے دے پا مثل نورم را کڑی شے دے چی شے دی حدیث وغا یو مثل ندے دا قرآن ٹول چرا جمع کی دم رہ دے وہ حدیث چی جمع کی دم رہ دی ادا دے پا شل مثل دی اللہ وی یو مثل نشے راوڑے دا دنیا مسلمانان وی چی زمنگا پیغمبر لس مثل راوڑی دی دا چلنج لڑ کلا نڑ چا خراب کر مسلمان دو منکر حدیث تو دو منکر حدیث تو ایسا رہ تا دا سر آسمان و زمکہ نمانی تسرا الہ نہ مانی حدیث دا قرآن مثل دا پیغمبر خبر دا اللہ مثل نشی کے دے دا مخلوق دے پیغمبر مخلوق دے و اللہ خالق دے اگا الہ دے اگا رب دے او دا کائنات کی مخلوق دے دا اللہ بندے دے دا دخب اول خود طول روایتونا دا رسول اللہ خبری دینا تڑلی دی ور پوری او کا کمی دی اگا دا قرآن مثل نشی کے دے چرتا دا رب خبر او چرتا دا بندہ خبر
مسلمان دمرہ زیاد سرکش شوئے دے. یہود دمرہ لوئی سرکش نو, نسوارا دمرہ لوئی سرکش نو, لکہ منگ چی دمرہ لوئی سرکش. اللہ اتیت القرآن ومثلہ معہ, وی مال قرآن را کڑے شوئے دے دا دے پا مثل مال نور دیر سجن دا سجن دے. زمات اسلے یو مطل کڑے ہو چی کرک کے نر پنوس کے زوما اللہ دے اوباخی, یو بوڑھا ډیر خوک سړی و, اللہ دی مغفرت نصیب کی. منگ به ورته باز ماما وے, او دا هغوی په ژبه کې ماما ته نیه وایي, نیه باز, نیه باز ماما مانا, هغوی به ورته باز نیه. نو بوڑھا سړی و, ما سره ښه تعلق هم و, خود زړې عقیدې والا و. نو هغه سره به نوسو گپ لگولو چې هغه خو زما مسئلې نه منلې, کہ نستو با خوی بیشی دا پنچ پیرائی دا پنچ پیرائی دا. نو یو نوسی و آقا تاوی چه بابا امیج مفتی سے اب خوڑے رہے شلے مسالی کئی, او گورا سمرا دی اللہ غاٹ کتاب دا قرآن نا مسالی کئی. چشی نا مسالی کئی آقا تی چه کشے نا قرآن سا شای دا چه مو سارا دا سے دا سے اولین ملی دلی دی چه دا قرآن نا غٹ غٹ کی تو بینوی سارا دی. اخو ساده سړی و غزر کې وی چې کني غټ وینو به قران نه غټ اے چې قران څه شایدا مو سره داسې ملایان شتا چې داسې کې تو بینه مې وسره لیدلې دي چې د قران نړیر غټ دي. مسلمان وای چې قران څه شایده, مونږ سره د بخاری غونی کتاب دی وی چې ډنګ کې چوټې وای عوام ټول په دې خبره غونی دي د رسول الله صلی الله علیه وسلم دا چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم ټول خبره د رسول الله وې, مونږ به په خپل منځ کې جگڑے نہ وے, پہر جماعت کے بمنگ لس ڈلے نہ وے, یو ملا ببل تا کافر کافر نہ وے لے, یہودو کے جنگ نشتا, نسواراو کے جنگ نشتا, شیعگانو کے جنگ نشتا, کمونسٹو کے جنگ نشتا. مسلمان تا کے جنگ والے دے, ستا کتاب یو نہ دے, ستا خدے یو نہ دے, ستا پیغمبر العیاذ باللہ یو محمد علیہ السلام نہ دے, تا شیخم ستا پیغمبر, امام ہم ستا پیغمبر, ملا ہم ستا پیغمبر, استاذ ہم ستا پیغمبر, درجہ دے والا اور کڑے ڈنکے کی چوٹ لے گیا. یہ چھ احادیث دا قرآن مثل دے, عام وحیدہ دام وحیدہ کینا کینا سمر وقت پوری با دنیا غلوی دا اللہ بندہ. نو اللہ فرمائی کچر دا انسانانو پیریان راجمشی چراوڑی پا مثل دا دے قرآن, نو لا یعتون بی مثلی ہی نشی راوڑلے دا دے پا مثل, ولو کانا بازو ہم لے بازن زہیرا, اگر چیشی بازی دا دوی دا بازی دا پارا مددگاران, یو بل سرا مددو کی بیا ہم دا قرآن مثل نشی راوڑلے. ولقد صرفنا, او یقیناً قسما قسم بیان کرے دے منگل الناس خلقتا, فی هذا القرآن پا دے قرآن کے, من کل مثل دا ہر قسمہ دا کمال خبرونا, دا ہر قسمہ مثالونا, دا کمال خبر تا ہم مثال ہوئی. اللہ فرمائی چھے منگا قسم قسم بیان کرے دے پا طریقے طریقے پا دی قرآن کے دا ہر قسمہ مثالونا, خو افسوس خبر اللہ ہوئی دادا, فا اباج سر الناسی خو نکوی ڈیر خلق الا کفورا سواد نشکرینا. اللہ فرمائی خلق انکار کئی, انسانان انسانانو عادت دا سے جوڑ دے, دے انسانانو طریقہ دا سے دا چی یو سڑے دے باہر کینی لغن دی دی یو نوے شہر آو باسی گرگنے دے راو باسی ٹنگا ٹنگا ہو سے چل دے, اس بس تاسو تا مار گڑاو ما دا ٹھول کے لے راگنڈی بھی کنا اولو جی پوڑو اگلے دے وی مار گڑاو او کچھا شادو راو استا او دلتے کینا والا او معمولی غنی آوازے او کوچے دا شادو با اسنا اشنا اشنا کیلو نہ کئی بڑاگان با موتاوا لڑی خزی بم پکوٹو ہوتا ادری. انسانان کے انسان کے دا بچپنا دا کدے بڑام شی چنوے خبر آوری را جمع کی گی, خو بل طرف تا دمرا لو یا بد قسمتی دا چھ دا اللہ کتاب کل راشی ہو قسم قسم خبری ولکی دا کمال خبری ولکی. اللہ فرمائی فعبا اکثر الناس, انکار کوی اکثر خلق ناشکرے سرا,
نفرت تی جڑی سمر چھ قرآن راضی دیتے نفرت کئی سمر چھ واضح کی گی دیتے نفرت کئی دا قرآن دے زتا سلے و خبر حکم زما دا کلی والا دی گیر چھا پیر واوری دا کمال خبر دا لکون خو بی پیسو دا عقل چھوے بیا با مسوچ پی کڑے دا یاد و ساتے کچر ما دا قرآن واضح نویلے او دا سے منزا غڑ پی کی می خبر تیرا والا اللہ لوی دے او دا پروردگار عالم دیر لوی ذات تے دا برکتونو نا ڈک دے او دا فرمائی اللہ پاک کچر دا سی اوشی دا سی بوشی ما خبر واضح کولے نا بس صرف تاسو دمرا ورے دے چھے چخوئے ہو این یارا تا قرآن من چرتا کوئی کستاسو خج و نرما درستا ناس نوے زبد سڑی زوے نوے چھے کلا ما دا دا سی ویلے لکہ دا عام ملایانی چھے وئی دا کشپک بابو نوی ہر باب پا دمرا قسم دے او دے کدا فلانے سیغا دا او دا دا سی راغلی دی او روح چی دے دا دا سی دے اللہ میں امر دے اللہ دیر لوئی ذات تے آغاوی تاسو سر علم نشتا تاسو پا دین سے پوئے گے دا سی تت پتو خبری میں کولے چی تاسو گے چی ناشنا خبری مڑا پا دے چرتا دا لوئی لوئی علماء و کار دے یہ رخواگی خبری کئی او سا پوری مفتی سیب دا نفرت خبر نا دا کر زکر چی تاوی پختون زتا لویم انگریزی عربو تا زمنگا لکینا یو سڑے تڑے یو خبره ہونا دا دیری خبری سڑی لرایا دیش بیال تا چرتا عربی سر جگڑا شو دبوتے چستا خور دا سی دا سی اغبو تا عربی کی کنزلی کود جی کلے واپس را واپس کڑے دے ووٹ کڑے دے ہوتی جورک شک دے دے غر کا تما سر اخلوا ہے دوی چی ٹھیک تے والله چی یو خبر دلو یو چا عربو کی کمال شتا چاوتی چی سنگ ہی چی مولا کنزلی کولی در اللہ قرآن وی قرآن دے تنوی تانے بتری کنزلی کولی خو غیا تا پا پیدے نا کدی عوامو تتا قرآن پا دا سی طرز وی چی دوی پی نپوئی گی چی دے بالکل دتا ہواو نلگی چی بریلے چا شہدے دیو بندے چا شہدے دین چا شہدے اسلام چا شہدے بس صرف ٹکی وائی چا الحمدللہ منتا اللہ مسلمان پہ او کورتا منتا اصلا اللہ پکنن درس نصیب دا بختور خلقی چی تاسو ناس دا چو کوئی چی ثواب نمیلاوی گی او کورتا منتا اصلا ناس دا رحمتو نواری کتاسو خزی و نرماتا نوی ناس پورکزو جنسے کی ماموزی ورتا ہوئی دا مواورے پا حقی کی او سڑے او منگ ندے لی دلے خو زمانی منگا او سم پی جن منگ سرے او سم خو تعلق تے آغا نن نا پانزو سو شپیتک آلمخ کی یو لوی حق پرست سڑے او اللہ دیو بخی بیا حقا دا خپل کور دا پاس پا اغا زمانے کی لوڈ سپیکر لگولے او دا قرآن بے خلکو تاوی او دا خلکو باور پسی کنزلی کول پنزک آلا شپک آلا لسک آلا بے درس کڑی خلکو با نکی ناستل ورد چا با کارو نا کول چا با لو بی کول چا با دکانو نا کول آقا با دا خدای کلام وی خلکو تا بویشه خلقارا شاید اللہ کتاب دے انہی آوری دا نیو آورت ستڑے شوی دے خخ کل گانا گلنار بی گمی گانا وی دا غی زمانی کی دا بل چاوی چی شے باو بس ٹیپ ورطا لگا ولی دے دے درس پا ٹیم کی اور را کڑنگا کڑنگا شروع دے کنا دا خلکم ولاڑ دی خزم پا کٹو راو خطے طول دنیا ناستا دا خلک خلکی بلتا خان دیو چپ لسو نپڑکا یا حالکا ترا شکن نو دے دا سی غیل اگونی پا کٹے خطا لے دیو چی دا دنیا لے دلی دا چی دا خو طول دنیا راو تی دا خزم راو تی دی نو رو گونی ٹیپ بند کردے دیو میک تا خلک کردے دیو تیری چی ایک کلی استاسو ہم دا خزی دا سی دا سی استاسو دا مین دے دا سی دا سی استاسو دست چی دلگانو و دلگانو ما لس کالا دا اللہ کتاب بیان کو یو دلوتا وی غکی نخو ننمی چی دلگانا ولگا ولا لوی وارو تا ناستے پو والا چی تاسو تا ما دقسی قرآن ویلے چی نپکی تور معلومی دے و نپکی سپین معلومی دے نپکی غل معلومی دے و نپکی ساز معلومی دے ند چا متعلق خوی پکی ند چا متعلق بدوے او بس صرف دو کی خبری ہوئے چھے پپلن کشی جنت میں کچھ دا سے اوکے کنا چھے پلاہر تا دا سے او گوری کنا وہ جنت اگن پڑکی گی چھے کل برازی دا سڑے او چھے مور تا او گوری کنا جنت ٹوپن وحی او دا قیامت پا ورزی چھے چاپ پینزو وقت جمع کڑی نو ہوری باور پسے لیوانے او جنت کی بگر جی تاویزو نا بغواری چھے پا دی سڑی رالا تاویز اوکے
کلب آدم علیہ السلام لورزی کلب نوح علیہ السلام آخری چی رسول اللہ تعالی رشی او اگا والا تعویز وکی نو بیا با الہ دا جنتی پی مین شی چی پینز وقت من کتاسو خزو نرو دلتا منزونا و جمع ما پسی نوے کڑی زبن سڑی زبن خوز آگا قرآن وائم چی پاگی کی تور تا تور وائم سپین تا سپین وائم روا تا روا وائم یعنی وضاحت کوم نا اللہ فرمائی فابا اکثر الناس الا کفورا ناشنا خبر دا چی چمر قرآن واضح کی گی دا خلق و نفرت پیدا کی دا گیر چاپیر سپنگیری چک با لڈوگان کئی چک با تاشون کئی او چک پا پوجرو کی ناستی غیبتون بکئی او چک پا پا موبائلون پر دو زنانو سر خبری کئی د چا به خځې ناستې وي لډوګان به کوي د چا به په کورونو کې ګانې غږیږي څه څه روان دي دا پنځه کاله کېږي چې موږ دلته د الله کتاب وایو زیات نه زیات نیمه ګنټه یا درې پاوه چا له کنځلې خو نه کوو صرف دومره دا چې دین واضح کوو خو داسې دین چې د الله دین دی تا چې کوم زده کړی دی تا ته چې کوم بندګانو ویلی دی هغه دین او دغ دین کې فرق ته تا چون کی ایمان په بنده را وړی دی په خپل مولا دی را وړی دی نو خبره ما دا کوله چې الله فرمایي فابا اکثر الناس الا کفورا بس لفظی ترجمه ګوره ویسالونک او دی تپوس کوي تا نه عن الروح په باره د روح کې وحی په باره کې قل الروح تو ورته ووایه چې دا وحی دا روح چې دی من امر ربی دا د امر د رب زمانه دی وما اوتی تم او ندے درکڑے شوے تاسو تا من العلم علم الا قلیلا مگر لگ تاسو تا دی سا پتہ لگی دی ہوئی چھنے جی منگ تا پتہ دا چاہے با ٹنگارے کولو دا ٹنگارے پا شکل کی بے وحی رتلا ٹنگا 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 دا غسی چنگا رتلا اقلو نے اللہ بند کری دی ولا ان شئنا کا منگو غوارو لنزہبننا نو یو بسو باللزی حغش اوحینا چی وحی کڑی دا منگای لیکا تاتا سم لا تجدو لکا بیا بنمو میزان دا پارا بیہی دے سرا علینا زمن خلاف وکیلن مددگار الا رحمتن مگر رحمت من ربکا دا طرف دا ربستانا ان فضلہو یقینن فضل دا اللہ کانا علیکا کبیرا دے پتا باندے ڈیر لوئی قل تورتا ہوا یلا ان اجتماعات الانسو کچر جمشی انسانان والجن و پیریان علا ان یعطو بمثل حاضر القرآن پا دے خبر چھ راوڑی پشان دا دے قرآن نو لا یعطو نبی مثلی ہی نشی راوڑی دا دے پشان ولو کانا بازو ہم لبازن اگر چیشی بازی دا دوی بازو سرا زہیرن مددگاران ولقد صرفنا و یقیناً قسم قسم بیان کرے دے منگا لنا سے دے خلق تفی حاضر القرآن پا دے قرآن کے من کل مسل دا ہر قسم دا کمال خبرونا فعبا اکثر انا سے نو انکارو کا اکثر خلقو اللہ نو فعبا اکثر الناس خنکوی دیر خلق اللہ کو فوراً سے وعدن شکرینا نفرت پیدا کیگی وصل اللہ تعالی علی خیر خلقه محمد و آلہ و صحبہ اجمعین یا اللہ دا حضر جمع ایمان کامل نصیب زمان طول گناہونا معاف کا رب دا گیر چا پیر چی سمر خلق تی دا قرآن تا کینوا رب دا دوی زلون قرآن دا پارا کولاو کا د دوی د مازغولار قرآن د پاره کولاو کا رب د غیبتونو نه د لډوګانو نه رب د نارواو نه موږ ټول رامنه کا رب زمنګ دا کله دا قوم د قرآن ویون کې جوړ کا رب د خزو نرو قرآن سره تعلق جوړ کا رب اور اڑو کی گیر چا پیر تمام دشمنه په دوسته باندې بدلی کا رب کم علما چې نفرتونه خوروي تور ته هدایت وکا کم عوام چې نفرتونه خوروي تور ته هدایت وکا سوک چھ اختلافات جڑوی تورتا ہدایت کا یا اللہ کد ہدایت نصیب نی منگے د شر نہ اوساتا زمنگ ملک امن راولا قانون دو قرآن و دو سنت راولا اللہم ربنا آتے